په داسې حال کې چې قندهار و په نږدې راتلونکي کې د پراخو نظامي عملیاتو شاهد وي، یو شمېر امریکایي کانګرس مینانو دغه ولایت ته د خپلو مرستو د پایلو ارزولو او همدارنګه د امنیت ټینګښت د لارو لټولو په موخه سفر درلود. د یاد شوي ولایت ولي دغه پلاوي سره د لیدنې په وخت کې وویل چې د دولت او نړیوالې ټولنې بریالیتوب د خلکو په راضي ساتلو کې دی. د کندهار شرایط دوی هغه څنګه چې اوري هغسې نه دي. د کندهار شرایط تر هغو چې دلته سړی رانه شي د نږدې نه یې ونه ګوري، دوی نن ارغنداب ته هم تللي وو، نورو ساحو ته د ښار هم تللي وو، هغه په خپلو سترګو لیدلي، د ارغنداب د ولسوالو د پولیسو د هغوی سره یې هم خبرې کړي دي. نو زه مطمئن یم چې دوی د کندهار یو ښه تصویر د ځانه سره اخلي او د هغه په ارتباط په خپلو نورو دوستانو همکارانو سره هم هغه شریک کړي. د هوارد برمن په مشرۍ دغه شپږ کسیز پلاوي د ارغنداب ولسوالۍ ولیدله او له چارواکو سره یې د خبرو په وخت کې د امنیت په راوستلو کې خلکو ته د ونډې ورکولو او د هغوی په شریکولو هم بحث وکړ. یقینا هیڅوک جګړه نه غواړي. موږ له ډیپلوماتیکو لارو د پرمختګ غوښتونکي یاستو، خو لومړی موږ یو مسؤول محیط ته اړتیا لرو ترڅو دغه پرمختګ په حقیقت بدل شي. د ارغنداب ولسوال عبدالجبار وایي چې د امریکا متحده ایالاتو په مرسته د دغه ولسوالۍ یو شمېر ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوې، چې دا له یوې خوا خلکو ته له اقتصادي اړخه ګټه کوي او له بلې خوا د خلکو په منځ کې دولت ته اعتبار ورکوي او د سولې په ټینګښت کې مرسته کوي. چې بازسازي ډېره شي، خلک د خلکو د دغسې د بدلري سره وګرځي چې په کار اخته شي، د بازسازي کارونه چې ډېر شي. اوس زموږ سره بازسازي په باره کې په ارغنداب کې ډېر کومک سوی دی چې زموږ تقریبا 15,000-16,000 نفره په کار بوخت دي. لکه څرنګه چې افغانستان سره د مرستو د څرنګوالي په سر په امریکا کې وخت ناوخت بحثونه راولړېږي، دا ځل دغو جګپوړو استازو د دې هېواد ناارامه ولایت کندهار ته سفر وکړ ترڅو د مرستو پایلې له نږدې وارزوي. نظیفه احساس، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.